Selamun aleyküm. Ne kihili? Zıbdi video kitap stadi IBC International Building Code. Di igris yobala bakatır. Teşekkür. Onda ye mutavarka masaildi. Açı bu da tür lecture ki ama cover nakl bide lecture kitap stadi teşekkür. Da dil taş rakhbal computer screen şerikavam. Means of egress miscellaneous per International Building Code ya IBC. Rahay khuruji مسائل متفرقة يا دي بتقولوا لاري متفرقة مسائل ده دي كود يو جدول ده سكتش ده ده بتاعش تبستلك شركة ما يلشي وتاعش تشتكوم minimum number of exits per occupant load ده تكرار ده خو بتيلك شركه وده كي ضرورت بينا مش بيعطش في سوت كچرتا لكل مينيمم نمبر اف اكزيت بير ستوري دي هر منزل بسر باندې ك ليونه تر پنځه سو فورې دوه منزل کوي دوه اكزيت په کار یو منزل کوي ته ورسته وایي تر یو نه تر یو نه تر یو ته پوری چې یو اكزيت کفایت کوي ليونه تر پنځه سو فورې کچرتا وي او ته یو منزل نه زیات به دوه دروازې ولري او که فرض پنځو سیم وي چې دوه منزل کې دوه دروازې باید ولري مګر کچرت په هوا یو منزل وي هغه کې هغه تر نه سره پورې یوه دروازه کفایت کوي د پنځو سوو نه که زیات وي تر زرو پورې درې دروازې باید ولري او تر زرو که زیات وي باید څلور دروازې ولري دلته اوس یو منزل ده چې یو د عمارت یو دوه درې څلور پنځه شپږ منزله ده او د دې دروازو حساب کوو دلته ورته ګوري چې اوکیپن لوډ از 400 اوکیپن لوډ ما تاسو په اول لیکچر کې تشریح کړی چې که څوک په دې سره بلد نه وي هغه لیکچر دی وګوري تشریحات پکې موجود دي دا ګوري چې د یو نه تر زیاته تر پنځه سوه کم ده د یو د پنځه سوه په منځ کې ده دلته لیکلي دوه اګزیت ټول اګزیت چې کوای دوه اګزیت دي دلته بیا وګوري چې دلته بیا هم څلور سوه نفر دي د پنځه سوه نه کم ده تر یو زیات دي او دلته ورته ګوري چې بیا هم دوه اګزیت ریکوایرډ دي دلته وګورئ چې دلته شپږ سوه نفر دي اوکیپن لوډ شپږ سوه دی 600 شپږ سوه چې دي له پنځه سوه نه زیات دي پنځه سوه یو نه تر زرو کم دي درې اګزیت په کار دي درې اګزیت ریکوایرډ دلته وګورئ چې دلته تعداد نفرو چې دي اوکیپن لوډ دي منزل دوه سوه دي تر پنځه سوه کم ده باید دوه دانې وای مګر لیکلي چې درې اګزیت په کار دي په دې خاطر باندې چې دغه پاس کسانه په دې لاره باندې راکوزیږي دغه چې ګورئ د پنځه سوه نه دلته شپږ سوه چې دي دغه په دې باندې کلته پنځه سوه کم دي مګر څنګه چې د پاس د شپږ سوه دي په دې لاره راځي دغه باید هدا اقل درې اګزیت وي دا معنا چې دلته درې اګزیت په کار دي دلته باید بوتلي جوړ نه کړي چې بېرته تنګ شي باید هدا اقل دغه روي چې څونه پاس په کار دي دلته وګوره دا یوولس سوه نفر دي یوولس سوه نفر تر زر هم زیات دي تر زر چې زیات دي دا معنا چې دا څلور اګزیت په کار دي تر زر زیات څلور اګزیت دلته چې وګوره فقط درې نیم سوه نفر دي درې نیم سوه نفر تر پنځه سوه کم دي باید دوه اګزیت په کار وای کنه مګر لکلی سلور اگزیت به دې خاطر باندې چې دغه د پاس سلور دوه مزل کسان هم دلته راکوزیږي په دې خاطر باندې دغه زر دي د هغه تر زر زیاتی سلور اگزیت په کار دادم ځکه ساحه دلته چې وتر نو بیا هغه ته وځي سیفټی ته وځي دلته اوس یو بل هغه دا هم تاسو مخکې لیدلی وو دغه چې بلډینګ وث ون اگزیت یو دروازه په کار ده ماکسیمم هایت اف بلډینګ ابوف ګریډ یو منزل ده که چیرته یو منزل وي او تر نه سوه نفرو نه زیات نه وي او تر پنځه سوه پنځه اویا فټه زیاته فاصله د هغه ته دروازې ته نه وي یو اګزیت کفایت کوي دغه اے ګروپ بی ګروپ ای ګروپ اف ام او یو دغه تاسو ته ما په اول لیکچر کې تشریح کړی چې د اکیوپنسي اے بی ای اف ام او یو څه معنی ورکوي او کوم چې د اچ 2 اچ 3 چې د یو منزل درې د نه نفر په سر باندې باید د وازه ولري او که 15 یا فټه تر 15 فټه فاصله د سفر زیاته باید نه وي دا کوم چې بیا نور چې د اچ 4 او اچ 5 آی او آر یو منزل تر لاسو نفر چې وي او تر 15 یا نفر فټه فاصله زیاته نه وي یو اگزیت کفایت کوي تر لاسو نفر چې زیات چې بیا دوه پکړ دي د یو لاسو نفر مې دی په خاطر چې ریزیدنشل وي د یو فامیل تعداد او منطقه مې لاسو نفر مې زیات نه وي او که پکې په فامیل چې کسان ټول خلک بلد چې دروازه چیرته ده څنګه خلاصي نه بلد کسان پکې نه وي په خاطر باندې تر لاسو پورې پروا نه کوي هغه نه کځیا شو دا معنا چې اپارتمانونه دي اپارتمانونه چې بعضی کسان مېلمانه راځي بل څوک راځي هغه بلد نه وي نو باید دروازه ورزیات کړي
دا نورم ستوریج دی هغه تر نیوستو کسانو پورې او صرف فټه فاصله او بی گروپ چې دی او دوه ستور منزله پورې کېدای شي تر دېرش فټه دېرش نفره د اعظمي او پنځه اویا فټه فاصله وي او دغه آر ټو چې دی دغه دغه د هغه ګروپ بل ګروپ ته چې هغه دوه منزله پورې کېدای شي او څلور دوه څلور یونټ دا چې اپارتمانونه غوندي چې څلور اپارتمانونه چې په یو بلډینګ کې وي هغه یو دوه دروازه کفایت کوي او پنځوس فټه فاصله باید زیاته نه وي. دلته لیکل دغه فټ نوټونه دي ګوري بی بزنس دی ډی بلډینګ اکویپ تھرو آؤٹ وت آٹومیٹک سپرنکلر سسٹم شیل بی الاؤڈ ٹو 100 فٹ. که چیرته بلډینګ بی بزنس یا د ثرنه وی او اوټومات سپرنکلرونه هم ولري بیا تر سلو فټو پورې کولای شي فاصله د خروج لارې ته ولري کنه پنځه اویا فټه باید وي. دلته لیکلی دی ای ایجوکیشنل مکاتب او کودکستان او دغه شونه چې والله کامپ کې وي دی کیر ماکسیمم اکوپمنت لوډ اف 10. دغه مخکې لکچر کې تاسو ته ویل چې چیرته کودکستان وي ماشومان وي او هغه تر لسو نفرو چې زیات شول د ماشومانو تعداد باید دروازې تر یو نه زیات وي، دوه دروازې باید ورکړي. دې په خاطر باندې چې ماشومان دوره زر خپله لاره په بهر نشي پیدا کوله، که تعداد زیات شي ماشومان نه پوهېږي چې باندې لویان خو لار پیدا کولی شي، ماشومان نشي پیدا کوله. که تعداد تر لسو نفرو زیات شو د ماشومانو باید دروازې دوه دروازې ولري. دا یو بل هغه ده، دا ډېر مهم ده، سموک پروف انکلوزرز. دا د زینې د بهر او د وټولو زینې د اګریس دغه باید زینې چې دی او کوم ځای چې د زینې وځي هغه باید داسې وي چې دوګای ورنشي که ور ولګیږي، ځکه اکثره تلفات چې په ور کې کیږي دلته امریکا کې په کورونو کې ور ډېر لګیږي، ځکه چې اکثره کورونه د لرګي دي او کوم تلفات چې پکې کیږي سوځلې نه وي دا کسان له دوګې نه مړ کیږي. دوګای چې څوک چې په یو ځای کې ایسار شي او دوه درې دقیقې دوګای تنفس کې دوګای وځي لږ ربدې په مړ نه کې بيوخه کې او تل حرکت نشته او اخر په مړ شي. دا څو طریقې دي، میکانیکل وینټیلیشن الټرناتیو، دا معنا چې دغه دروازې هر دروازه د دغه ځای تراجي انکلوزر بیا ځینې دی وځي، دغه ځای باید هواکش ولري، هواکش باید ولري چې دوګای راهم شي او هغه هواکش میکانیکل وینټیلیشن دا معنا په کې باید چې هغه دوګای وباسي چې دلته اکومولیټ پاتې نشي پکې. دا یې بله طریقه ده، ناچرل وینټیلیشن الټرناتیو، که چیرته دغه برانډه غوندې وي چې بغلون یې خلاص وي، که دوګای راشي بهر وځي یعنې دلته خلک ساری نه په دوګي کې، دا هم صحیح ده. دا چې دغه بهر لاره خلاصه نه ده، دروازې هغه کلکې هغه اوپن نه ده، دغه باید هواکش ولري. دلته که هواکش نه وي دغه چې برانډه غوندې وغه هم کفایت کوي. بل دا ده چې سټیر پرشرایز الټرنیټیو، دا بل دا ده چې دا پرشرایز زینې باید وي. زینې پرشرایز دا ده چې په دا زینه همیشه هوا پکې پمپ کې او که فرزن دروازه خلاصه هم شي د دوکای باید خو ترانه شي دروازه دغه بهر وځي، دروازه باید خپل سپرینګ ول خپل بیرته بند شي، کوم چې نفر وځي دروازه چې خلاص دلته ور لګی درې د دوکای راځي. زینو په زینو کې که هوا پمپ شوی وي مخه همشه باید پرشر راځي، نو دغه هوا دوری وځي دوګي ته اجازه نه ورکوي چې راشي دوګي ته لکوي دوګر دوګي بیرته بهر ته لکوي. دا ته پرشر راځي، سټیر پرشر راځي الټرناتیو ول کی. د ما فکر باندې په کابل کې د ایدنټیفیکیشن تل هوټل زینې همدا شی جوړی دي، ما نه دل درې په ور وخت زو نه مګل دل مې چې د غدي بالکل انکلوز دي، دا چې فقط دروازه ده او بل شی نه لري، نو دا باید حتما فشار د هوا په کې موجود چې پمپ هوا همشه چالانه چې هوا پمپ کوي او هیڅ دې ته اجازه نه ورکړي چې فرضاً دروازه خلاصه هم شي او څوک راځي چې وځي تخفي دوګای نه ورسره راځي. دا یو بل هغه جالب هغه برخه دی کود دا کوم برخه چې دغه زیرو ته وایي کښنه ورته وایي، دا فکر وکړه دا د تعمیر داخلي تعمیر دغه بیرون ده، دا د بیرونی دیوالونه دي. که چیرته فرضاً دا تعمیر داسې جوړ شوی چې دغه د اور مقاومت ونه لري او دلته هم دروازې اوپننګ لري، اوپننګ چې لري نو که هر چیرته دلته بل دیوال راځي چې دا یو سل اتیا درجې نه دا دیوال کم وي، دغه دا نوي درجې دی، یو سل اتیا درجې مستقیم به داسې وي. دا تر لسو فوټو پورې باید دغه سور هغه چې ورکړې د کړکۍ د دیوال د باید دا د درې کوارټر اف ان اور، دا معنا چې درې کوارټر پنځه څلوېښت دقیقې باید د اور مقاومت ولري، دا کړکۍ باید ولري او دیوال باید خپل یو ساعت مقاومت ولري د اور او د دوګي فر لمبې د خو تر اوسه دغه دیوال باید ونه سوجي او د کړکۍ باید هدا اقل 45 دقیقې د لمبو مقاومت ولري چې دلته د کسانو ته مشکل پېښ نه کړي او هدا اقل دا باید لس فټه دوام ولري دا ما پیدا کړي. لیکلی چې اف انکلوزر وال از نان ریټډ، دا معنی چې دا د زینو انکلوزر دغه چې دیوال د زینې هاته کوي کدا د اور مقاومت ونه لري او اف د اور اوپننګز ار ان پروټیکټډ، دا معنی چې د اور مقاومت یې نه دی ډیزاین شوی
protection of exposing portion is required. دغه ورته اکسپوز لمبه دلته راوځي دغه ته حرارت رسیږي دا باید وساتل شي دې له ورنه دغه چې دی نو اډیشنل پروټیکشن از ریکوایرډ اف وال از 180 ډیګري اور مور فرام دی کلوزر وال دلته چې دی دا نه غواړي دا حفاظت نه غواړي په خاطر باندې چې دا یو سلاتیا درجه دی نه دی یو سل دغه نوې درجه دا یو سلاتیا درجه دل کور لمبه راوځي دغه ته زغه ته غنه رسیږي دا ونه رسیږي دا منه دا پروا نه کوي دغه ته رسیږي نو دلته که وګوري یو غدي برخه د کوډ توا Protection of heating not less than 3/4 of an hour. This construction shall extend vertically from the ground to 10 foot above the utmost landing or to the roof. دغه کوم شی پروټیکشن چې درکړی دا باید هدا اقل لس فوټه پورتم اذا ما پیدا کی لدې د زنونه لدې لاندینګ د زنو چې ده او یا تر بام پورې فرې د بام کې چې وی د بام د بام پورې باید دغه لس فوټه کفایت وکړي د په خاطر باندې پورته حرارت پورته چې یو وخت کې 2014 کې په لندن کې ګرام کوم کوم عمارت دغه اپارټمنونو ور یو وخت په شر مزلونو ټول وسوځي ته د په خاطر باندې لمبه چې پورته لار پورته مزل وسوځي نو باید هدا اقل لس فوټه پورته غوول لري د مقامت ولري یا فرضاً تر بام پورې د مقامت ولري لکه لس فوټه پورته بیا دغه نسبتا دور هغه نور سي حرارت دلته بیا ویل دي چې فرضاً کچیرته دغه دیوالو دا اگزیت پاسیج دا د لیز دغه د فرار لاره ده فرض دی خلک رانه نوځي او دته وځي دلته کچیرته دغه یو ساعت مقاومت دیوال ولري دغه دروازه باید یو ساعت مقاومت ولري دی ور او کچیرته دا دیوال دو ساعت مقاومت ور دروازه باید یو نیم ساعت مقاومت ولري دی ور یو نیمه غنټه مینیمم 1 اور fire resistant construction for 2 hours where the two exits are where the extending where extending a 2 hour exit enclosure دغه تشریف بل سلاټ کې درته کوم چې چیرته فرضاً 2 ساعت دا دیوال د ور لپاره ډیزاین شوی د 12 باید یو نیم ساعت او چیرته فرضاً 1 ساعت وي دغه دیوال باید دروازه باید 1 ساعت وي بعضی ځای کې وایي چې 3/4 یم پزیشن وي دغه او بعضی کې وایي 1 ساعت یو به تر او دغه هم تاسو ته په بل ډول لیکچر کې وویل شو چې دغه یو جدول چې په 0.2 کې ضربېږي او تعداد نفر چې تاسو ته عرض درکې هدا اقل 3/4 چې کافي په لور ته 50 زیات وي 50 شو هدا اقل 3/4 چې باید وي او که تر 50 د کم هدا اقل شپې در چې باید وي دلتا د دې فایرټینګ د توچ په څو وخت کې 2 ساعت مقاومت باید ولري څو وخت باید 1 ساعت مقاومت ولري انکلوزر کنستراکشن د فرن زینې دي د زینو انکلوزر هغه دیوالونه چې زینې پکې راځي دي کچیرته څلور منزله وي 4 اور مور سټوریز چې څلور منزله یغه نه زیات باید دیوالونه 2 ساعت مقاومت ولري او کتر لیست اف 4 سټوریز کې 3 منزله پورې وي 1 ساعت کفایت کوي اوپننګ اند پینټریشنز دغه دغه کې دغه دیوالو کې کوم سروي ته اجازه شته پرمیټډ ایکستیریر ډور اوپننګز ایکستیریر اوپننګز دا غوښتې کوټ سیکشن د کڅو غوړې د اوسه په اته څلورم سیکشن ته لارشي الته ته خیه مګر د بازي ته شته در کوم ایګریس فرام نورمالي اکوپاید سپیسز فقط دروازو ته باید اجازه وي چې خلک د استفاده جن وکړي د جنو لارې ووځي دا یو ده او انکلوزر دغه چې چې زاد د انکلوزر د د ور د حفاظت لپاره زاد دغه چې جنې ترځي باید هغه ته اجازه وي چې دروازه باید ودرې چې د راوځي او ځانو باشي سټاند پایپ ان سپرینکلرز د ور سپرینکلرونو پایپونه کراغلی هغه هم کولای شي په دغه کې د ورنو سړي او کنه دغه نو سړي وي هغه ته دغه ته راځي هغه چې مجبور دی هغه باید ولري او بل دکت ورک فور انډیپندنت پرشرایزیشن کچرته هوا پکې پمپ کوي هغه پایپونه راځي پایپونه چې راځي هغه پایپوتم اجازه ده چې دلته سوري پکې ورکې شو هوا تر پمپ کړي شي او لیمټډ الکتریکل کانډویټس فرض دي برق لینونو کې راځي د سراغ لپاره هغه دي لینونو چې برق راتيري هغه هم اجازه شته چې پکې سوري پدې دیوال کې وکوي دورز دروازې چې دي سلف کلوزینګ ان اتوماتیک کلوزینګ دروازې باید خپل سپرینګ ولري چې خپل بندي شي او یا فرض اتوماتیک کلوزینګ دا د چیرته دغه احساس وکي خپل ماشين دغه اتومات بندوي فکر نه کوي په افغانستان کې دا قابل دی د اجرایي مګر سلف کلوزینګ یو سپرینګ ده دروازه خلاص نه پاتې کې خپل بندي
او که چیرته دیوال یو ساتریټ ولري باید دروازه هم یو ساتریټ ولري که فرض دیوال دوه ساتریټ ولري دیور دروازه باید یو نیم سات وي کنه دلته مول چې فرض تر څلور منزله یغنه که زیات وي د دیوالونه باید دوه ساته مقاومت ولري که څلور منزله نه کم وو یو منزل دوه منزله درې منزله باید یو سات ولري او ټمپریچر رایز لیمټ اف 450 ډیګري فارنهایت ابوف امبیئنت او دا معنی چې دا دروازه باید 450 درجه فارنهایت د حرارت مقاومت ولري چې دا دروازه مغه ونسوځي دغه جنیدی دغه خروجی لار ده د لیز د بل خروجی لار ده او دا یو بل جالب شی ده جالب دا ده چې کفرن چې ته جنیوی دلته دروازه اوپننګ ورکې ځای خلاص پرې دي چې دغه یوځي هوا کشي لپاره هوا خپل وتراشي دا ده چې باید حد اقل 50 فوټه مربع د ځای وي منیمم 35 سکوير فټ او هدا اقل باید دغه دوه څلوي هدا اقل دوه څلوي خینچه باید پټه د ګارد لري لغه د سټرکچر ون لوي او دغه ځای چې د نو کریډټ فور ایریاز لیسن 42 انچ ان هایت کچیرته فرزند دلته کټاره وي د اخلاص وي دغه کریډټ نه حسابي دا په اوپن کې نه حسابي په دې خاطر باندې چې و دوګي پورته دي پورتل دغه ځکه وو ته دلته دغه نه وځي ځکه دغه دلته چې دغه رسید دا مانا چې خبره کارتر کارتیر د فری بیغه کړی جوبل کړی دي ځکه دلته دغه کته نه راځي دغه پورت دي دغه ځکه خلاص شي او کښې لپاره د مګر دغه په 50 فوټو کې نه حسابي دا ځنی دي فرزند دلته او بل دا چې مقابل طرف ته کوم بلډینګ ده لاټ لاین او ریجیسن بلډینګ باید هدا قل لس فوټه فاصله ولر چې فرزند دې ورنه هغه ونه له هغه ځای ورونه پنځه درجه فوټه مربع چې ویل دي دلته دغه اوپننګ د الیویشن د 50 درجه فوټه مربع فلور او لاندینګ دا د منزل د دی د غولې دا یا لاندینګ دي نه د لاندینګ دي نه په تاسو نو کې تشریک او دا یو بل برخه ده دا کوم حال یا فرزند تالار ده یا جمعات یا فرزند اډیټوریم ده چې دغه مزنین فلور د مزنین فلور د بالکنی ده یا لوش چورته وای دغه د اصلي منزل د چې دغه کې باید اگزیت او اگزیت اکسس کمپوننت تو د تو اکومډیټ ات لیست 50% اکوپنت دا معنی دروازه باید وي چې هدا قر هاري وای 50% پوری د نفر و باش کوي بند هم سي باقي مانده ات لیست 50% باید هدا قل د په دې اگزیتو کې مخکم تشریح کړی او بلک شرک او دغه پاس بالکنی چې ده دغه داخلي دوه لار ده دا د خلې ډالر چې د هدا خپل باید 50% ظرفیت ودرې دی په خاطر خلک چې راشي کوم ایمرجنسي سي د کوشش کوي په دغه دروازه چې رانه وتیل په دغه دروازه بیرته وځي نو دا باید حد اقل نمایي کې ظرفیت ودرې دغه نور دروازې د جغم بهر ته وځي د دروازې دی خو د بل دروازې خو ته انټیریر سټیر شل بی انکلوزد دا باید بندې وي چې دغه ورنشي اکسپشن سټیرز بیتوین بالکنی ان د مین اسمبلی Florin theaters places of religious worship and auditoriums دغه باید انکلوزیو مګر چې دغه تھیاتر او جمعه دوه شې کې شرط نه ده چې دغه غوي انکلوزیو دغه په تھیاترو کې په کار کې جمعهتونو کې دغه په ترکیه کې جمعهتونو چې د اکثره د بشری مزل د خزو دی پاره وي اما هغه مخ ته اخلاص وي فقط یو برنده غو دغه کټاره غو دی وي چې څوک راو ته راو نه لوي مګر امام ویني دغه جمعه ټول معلومي دا یې بل برخه ده او دغه دی کلکیو دا چې کوم ځای چې دی ان اډیشن ټو دی مینز اف ایګریس ریکوایرډ بای چپټر 10 پروویژن شل بی میډ فور ایمرجنسی اسکیپ ریسکو گروپ ای ان گروپ آی اکیوپنسیز بیسمنت ان ایمرجنسی دی سلیپینګ رومز ان ادر ټو دی فورث فلور ابوف گریډ دا معنی چې چیرته کې ایمرجنسی شي باید دروازې نه بهر لغل دروازې نه اضافه باید بل لارې د فرار موجود وي تر په څلور منزله پورې څلور منزله کړکی به نو دا څلور منزله دل پر ولې چې فار شکل لري ز امریکا او انګلستان دوه ځای کې دي دغه دي اطفای موټر او زینې ور سره وي تقریبا څلور منزله پورې رسیدي لغیر پورته نه رسیدي نو کولای شي خلک له زینې کړکی نه هم ووځي او د اطفای موټر یې په زینو به ذریعہ باندې نجات ورکي او لیکلي دي چې ان دیز اکوپنسیز وير پرسنز ار سم ټایم سلیپینګ لکه هوټل یا فرزن لیلیه ده یا فرزن اپارټمانونه دي خلک ودی وي د فایر will often spread quickly and block the normal egress route yani imkan lari che war per der zar intishar wak ya de lar de farar bandak darwaze greenfield london fire 2000 june 2013
دا گرینفیلد ټاور په لندن کې گرینفیلد ټاور په نوم باندې 2013 روژې میاشت جون وو اور ولګي دا ډېر کسان پکې مړ شول. هغه دې په خاطر باندې خلک ویدو څو چرې وېدل دروازې لاري بندې وي بهر هم ور لګېدل د بهاري پلاستیک ودغه المونیم هغه دغه لنون غوندې شان لګول چې هغه ډېر اسانه سر ورخ او دغه و چې ډېر کسان پکې مړ شول. البته انګلستان ډېر په مختلف ملک مګر دلته بیا دغه مشکل پکې پېښ شو. ریس کې کیون بی مور ایزیلی اکمپلیشډ a sizable opening by requiring a sizable opening directly to the sleeping room to the exterior. This can be more easily accomplished. که فرزن د کورتی د بیردروم ته د پریوتا ځای ته که د بهر لور کوم بله لار موجوده وي په اسانۍ سره خلک ځینې ایستلی شي نجات ورکولی شي. هغه کړکۍ دي دلته زه مثال تاسو ته وایم تشریح درته کوم چې کړکۍ څو شرایط دي. هلته حد اقل باید شل انچي سور وي دغه برخه چې خلاصیږي دغه برخه نه خلاصیږي. فرض دا کړکۍ ته نیمای خوای نه خلاصیږي نیمای نه خلاصیږي دا خلاصیږي دا کراسي دا نه خلاصیږي. دا باید حداقل شل چې سور وي حداقل سلر وي چې جګه وي او حداقل 15.5 فټ مربع دی هغه وي مساحت وي که دغه وي که دغه وي 5% سکوير فټ مینیمم او باید غولی نه تر 40 انچ زیات جګ نه وي. دې په خاطر باندې که دغه نه زیات جګه شي بیا خطر مشکل وي بیا ځینې ته ضرورت په ایمرجنسی کې څوک ځینه پیدا کولای شي. باید خپل په اسانۍ سره څوک ټوپ کې ځینې ته ځان ورسوي دغه کړکۍ ته یا خیز واچوي که فرزن د دوه منزل کې جګ وي څوک کومک سره وکړي بهر نه ځینې ورته کېږي. منم نیټ کلیر اوپننګ شوډ بی ریډیوسډ ټو سیو فور ګریټ فلور اوپننګز. دغه 15.5 چې دي کولای شي 15 فټه هم شي که چیرته په اول منزل کې وي. اول منزل کې په سر باندې کې 15 منزل مځکه په سر منزل کې وي د اول منزل کولای شي دا 15 فټه مربع وي مګر کاغه نه که پورته دوام درې مسولر مزل حد اقل 15.5 فټ مربع باید وي. او دغه تکاوی ده تکاوی بیسمنت چې فرزن که فرزن د تکاوی ده دغه ګریډ مزکه ده دغه کلکی ده کلکی ده دغه کلکی باید تر څلوېښت انچ له کلکی مځکې نه جګه نه وي لغولې ده ځکه چې بیا ورختلی نه شي دا کلکی ده. او دلته چې دا هم باید څلوېښت انچ وي که څلوېښت انچ نه زیات و باید دلته زینې ورسره نصب وي دایمي لادر از ریکوایر مور اف مور دن 44 انچز. دغه ته ویندو ویل کی ویل څا ته ویل کی مګر دا څا نه ده فقط د فرار لاره ده دا یې پلان ویو ده. هدی اقل د دروازې نه خلاصي که دروازه وي باید هدی اقل شپوی د سینچ کلیر فاصله موجوده وي او هدی اقل شپوی د سینچ سور وي او دا جنې چې دلته وي تر شپاین چې زیاته باید خو تر وته دا باید ول په نسب چې څوک لري کول نه شي. نت کلیر دیمنشن وین فولی اوپند شي بی 9 پروواید ناش کوټ وو اوپن که دروازه وي هدی اقل چې خلاصي کې ټوله ساحه باید 9 فټه مربع وي. دا معنا که چیرته دروازه فرض شپږ فټه جګه باید د اقل یو نیم فټ سور یو نیم شپږ کې نه فټه مربع او لادر اور سټیر پرمیټډ ټو انکروچ د ماکسیمم 6 انچ انټو د ریکوایرډ ډایمنشن. زنه و دلته که د پرمننت لګیدلی وي دایمي او لګیدلی نه ټو وډ باندې لګیدلی وي تر شپږ انچ پورې زیات دلته راتلی شي لاغه نه زیات باید نه ځکه چې باید سلی خطرلی نه شي. دغه دې تکاوینه دي فرار لار ده. دا د دې لیکچر اخر برخه خدای دې وکړي چې تاسو د ګټه اخیستنی